السلام عليكم كليوال سينجي سيادتي خري تيك تاك جوري دا مرګریم سار وخت یو سره پاسې دلې چې تکار روزګار له بزګو ته می اشاره وکړه مې له کته سره ویو دا ګوډې چې ګپ ته سره سنگر وکې ټیک خیر دی ټیک ټاک دې سم دی له خیره سره ډېر کوچ وای نوم دې سره خان شیر او دا دوه دوه سنگر وان کړی دی جوړو ته به دا جوړ نه دا خار منډه ته بوزم ها مې دې خلې روزي نه ماشومان وکې سینه خراب ته مې دې چته سینه نه سینه نه خراب خر سو مې ولي څه چلې پیسو ته ضرورت دی ما په خرم ډېر ګرانی یا چل دا پتہ نہ لگی وطن پہ آزادی کدی سڑی ریلوے لاس دے کنا سنوں لے قائد اعظم تیرا اللہ دے خوشحال ہے کاکا جی سنگا چل لے خیر دے طبیعت خیر سنگا تا خوب خر رہا ورکڑی داسو چل لے داستا دا خرم جوڑ دا ما خیر چھ بس ڈبرے میں برے والی دے سنگا تیم خر سے سینہ کوئی نہ دا خراب خدارہ تو ہے چھے ددی کلی خدارہ تو ہے چھے دے مرگری نو میں تپوزو کو تکڑا دے خشتہ جواب راک نا وطن چا جوڑ کرے دا بس خدای پاک جوړ کړی کنه لکه خدای پاک دا کامیاب کړی دی کامیاب کړی ها انسانان نشي جوړو دی وطن په جوړه کې بچا خو منډه ترړ کړی کنه ها ته دې کاکا سنوم دی کدی اعظم وای په پیر دې رحمت دا دې سي څنګه په جند دا کدی اعظم وای په جند دا وړ نه اندو جو کری تو با خدا چھ پدی نوٹ کی خودی او پی جان دے کنا خدا پا کلا داد دا والا روکے کاجی تا سن جن نسو تا پوسو کی کنا وے دا قائد اعظم دا بے شک اللہ جو کڑے دے خدا دی پجوڑخ کے چامن دے ترڑے والے او دے خلق پوسی لے جو سو دا خوش لگا اچھا پوسی لے جوڑ سو کنا دا سنوں دے کاجی اعظم اللہ دے پخیر دینی خدا خبر کوں کنا خدای پاک نری سیدا دنیا نا کی کنا نہ کدی ادم سے شی او نم سے شی درو اللہ غور دے لوی دی دا غور اللہ بم چات دا کار والا کی ہاں دا مطلب دا چتا دا دا دے خرتو گور من دے چ بالکل ختم نے خدی کو پخپل دانی شی خرسو دے دا بے خرسے کنا دا غور دے دا پپیر گراک ما دا ز پما خدی خانو پما خدی سنگے سیتم خری ٹھیک ٹھاک خیر ٹھیک ٹھاک سنگے کاکا جی سیتم خری سے ساری ماری ہوں خرچ کا سودا مودا کرے جی سنگے کاکا جی خیر بہت فرمشتے تپوس میں کہو میں ایر جی دو دری منٹ اس رشت جی آو جی شتاو جی دا تپوس میں کہو جی میں دا ملک کو بچا جوکڑی کا نا جدا چا جوکڑے ملک ہاں وہ جی نو اس پر دی اللہ خبر خدا جوکڑے پیر در رحمت چا جوکڑی جی دا ملک نو بدل اللہ بشی دی اللہ تپاتے دا دا ملتا ہے لگا دا ایوب خان دا وقت نگا دا کی ہے نا بہت اس خیال جی سے دے وطن بال دا راش دے وطن پر جوڑخ کے بعد چال اسی جی وطن جوڑخ کے غور مخیر ولی خان دا او بیا دا لا کار دے بس ولی خان او دا واجی نم دی بیات دا نور باچا خان دا شو سبق تی ویلی دی کنا جی نہیں ویلی سبق تی ویلی سوم کی سبق 9 کیو جی 9 جی دا قائد اعظم سپیلنگ رات ہوا جا قائد اعظم سپیلنگ ہے جی سے خاص ہم ڈیرو کو خاص ہم پہ ہے اس قائد اعظم قائد اعظم ہاں دا سپیلنگ سنگ ہے یار جی پھر کا کیوں کو جو سپیلنگ بہت پہ ہے بلال او صحیح ما کم پہ ہے زین کا نون نرا جی خاص صحیح صحیح اس نے تعلیموں نے تعلیموں کا ہاں کرا تو تا تو دیکھ بیا سفان یار بالکل جی دا خبر خدا کمزور اندی دی خوب سنگ کمزوری جی سے وہی اوی یا خو تاسو نه رسګیله نه پکار دا کاجی ستا خبره ټیک ته میوب خان دا وطن جوړ کړو لاړو دا الله پامانو دا پینلر کا دا غزر لا پینلر کا استاد جی السلام علیکم
صحت خدي ٹھیک ٹھاک طبیعت خدی خیر خیریت اللہ دی عزت مند کا دسمبر میاشت تو ماشومان تو گورا دا گورا دا کاکیان کوری کوری دا سینا سی السلام علیکم استاد جی سنگے جون دے ڈیر شاہ خدای دے خوشارے سینر ماشومان دے میں سینر کلاس پنزم والے دل تکی دی سلورم دے خا السلام علیکم وی اللہ کاکیان دی کاکیان خدا اسو گورا خا دا اسو گورے داوی جنا کا پاکستان ہائے ہائے دا گورے خا دا دا سیدی تاسو بوئے چہرہ دلتا کی بوچھتا سخندر والاڑی کٹھی بو والاڑی پیشوے دا دا گڑو بیزو کمرہ دا ہاں ہما شمان دلتا کی راغلی سبق لے دا دا گڑو بیزو کمرہ دا او داور کاکیانو تو گورا خا سلوٹی کڑی دے والا کاکیان وا وا سنگا خشتا کاکیان دی استاد جی دوی تا پری بورڈ مانے دا قادی اعظم دا سپیلنگ اولی کا جی استاد جی تا بزا گزارشو کما دے ما شمان نور جی پل نک کمزور ہے دے خیر دے خیر دے خیر دے خائے دے آو جی ساس پا خیال جی سپیلنگ ٹک دے کیو یو آئی ڈی ای دے بولو گے جی آو کنا ساس پا خیال استاد جی دوست ٹک شو زما با خیال جی ٹک شو ٹک آو جی زما غلط دے خاجی بس تاسو بیا تر ٹک کی جی زما پا خیال دے کنا استاد جی تاسو کدی شی پی خو اس زما خپل خیال دادے کنا چی دا دا سپیلنگ دا سره کیو یو اے آئی ڈی ای اے زیڈ ایم ساو سا خیال دی جی نشتا پکی زما خیال چی نشتا پکی بیا پا ستاسو دا سپیلنگ ما بیا ٹکی جی سی دی جی کیو یو اے آئی جی زم دی کتاب کیو گو دوار بے ٹکو کدی شی ستاسو غلطی کزر چا خبر تصیخو پکار دا کنا جی تاسو ام لگو گورا کزی نزم ام دا خپل زان ٹکم کتاب کتاب انگلش بٹی زما دے خدے دا سپیلنگ غلط کی وے آمین کے زکا کزپا غلط شم خیر دے استاد غلط نشی زکا چھ استاد غلط چھنو ٹول کلاس غلط چھو امدازی دا کنا تبو برباد نشے نو بس اس من گرزو دے پسی چھ منگ تا راس پہلے نقادی ازم دا ٹک شی بچی ٹکو گئے ہاں او دا دا سگور جی دا سگور دا زنگے دا دا سکول دے وائی زمانگ بچیانا خنو ٹاٹ شتا نا دا ناس سزیشتا نیس سکول شتا پیشوی نی دا ناس تا غسام زیدے خاقا چھ کما کمرہ جوڑا شوی دا غم دا سارو دا خان اے دا سارو کمرہ پدی کی ماشومان ناس تیه نو پدی میم سکار نیشتا خیر دے دا سارو پا کمرہ کی دی بچی کی نی خیر دے دا سارو پا کمرہ کی دی بچی کی نی کچ استازی بھی او استاد ہم آگا چھ قابل استازی دا سینا چھ پا قادی عظم کی غلط چھ دن تا پوسکو چھ سپیننگ نیسے جو پڑا او استاد جی روڑے کرے جی اے آئی ڈی دی دی کی ہونیش تاری لگ راش ہے کنا جی دا سپیلنگ کیو یو اے آئی ڈی دے کنا جی ہاں جی ایم کیو یو اے آئی ڈی دے کنا جی بس ٹھیک سوستا جی ٹھیک صدا گزارش کو کزا غلط چون پتہ سپیلنگ کی پرواہ نشتا خو استاد دے غلطی نہ پکڑ جی صحیح جی بالکل اپ بالکل صحیح خبر مو ہوش دی تا تعلیم ورکو او دی مو نسی ذکر نہ اب طول عمر لبا لک دی با دی ذہن کی بو یاد اس وقت دا زوت کچ بیا دن مونگ زو جی بچی وا گو تا کی دے کی او یو اے آئی ڈی ای اے زیڈ اے ایم قائد اعظم ٹھیک شو بچی قائد اعظم ہاں قائد اعظم ہاں استاد جی مونگ تا اجازت پنځشتم دسمبر چھٹی خوبه وستا شو په نشانه ولې چھٹی چھٹی نشته نه نشته دا څه وجه ده پته نه لګی مونږ ته ادارت چې چھٹی د څه حواله سره ده کوم چھٹی دا چې کوم پنځشتم دسمبر چھٹی وکړه یې لګی مونږ ته پته نشته خو ها
دا خبره ته پته چې دا وطن چا جوړ کړی دی که چا منډه تړلې وه؟ دا خو بس پاکستان جوړ شوی دی. کله جوړ شوی دی؟ 25 اگست کنه، 14 اگست 1947 کې جوړ شوی. پیر درحمن، نو دې کې د کوم سړي ډېر غټ لاس دی؟ یره چې دا خو ماته پته نه لګي، دروغ څه دی وایم؟ تاریخ پیدائش ته یاد دی؟ 2/4/1974. نہ استانے یادوں دا قاری اعظم یاد نہ جی اگر تفاس نشتا خلاڑو دنا خا زرا تا وے مخا بل کال بر اعظم پدی رستہ پوز بن کم چتا یاد دی خا دا 25 دسمبر دے 25 دسمبر 1876 1876 ٹھیک شو جی ٹھیک انو مسرے لخر اسرا بہر اللہ بہر اللہ لاد خوشال کو اس پتا یاد انشاءاللہ او جی سشی دی جی 25 اگست او 25 دسمبر 1876 اللہ دے خوشال کا زہ اللہ دے لرا